دوستانو په نه ویډیو کې به موږ شپږ داسې خبرې کوو چې د بهترین او ښه صحت جوړولو لپاره هغه شپږ خبرې ډېرې لازمي او امپورټنت دي. حجاج بن یوسف په دور کې یو ډېر تکړه او ماهر ډاکټر چې د هغه نوم و شعیب بن زید، حجاج بن یوسف هغه ته وویل چې ته ما له یو داسې نسخه ولیکه چې اې سره زما صحت بهترین او ښه صحت زما جوړ شي. شعیب بن زید ورته یو نسخه تیاره کړه چې هغه نسخه د هغه د ټولې زندګۍ نه چوړو. په نننۍ ویډیو کې به نن تاسو ته د شعیب بن زید هغه نسخه ویم. زموږ دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ، او که تاسو زموږ په دې چینل باندې نوې نو زموږ دا چینل ځان سره ضرور سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره دا ویډیو لازما شیر. شعیب بن زید حجاج بن یوسف ته نسخه تیاره کړه. په نسخه کې لومړۍ خبره دا ده، حجاج بن یوسف ته وایي چې کله ته کله هم غوښه خورې نو همیشه د ځوان ځناور غوښه خوره، که ته د لسو ورځو اوږې ولې نه یې. دویم نمبر خبره یې ورته دا وکړه چې کله هم د غرمې غوټې وخورې دا یې نفس لغون ته آرام یعنی اوده کېږه، او کله چې هم د ماسو غوټې وخورې دا یې نفس لغون ته وردش یعنی واک کوه، تا هغه په غنو باندې تلل ولې نه وي. درېم نمبر خبره شعیب بن زید حجاج بن یوسف ته دا وکړه تر څو پورې چې لومړی غذا یعنی خوراک ستا په ګیډه کې غزم شوی نه وي تر هغې پورې ته بل خوراک مه خوره. څلورم نمبر خبره ورته دا وکړه چې تر هغې پورې ته اوده کېږه مه، بسترې ته مه ځه تر څو پورې چې ته واشروم یعنی بیت الخلا ته نه تلې. پنځم نمبر خبره ورته دا وکړه چې میوه خورا خو د میوو په سیزن کې یعنی د میوو په موسم کې، کله چې دا موسم لږ شي بیا میوه خوړل پرېږده. او شپږم نمبر خبره ورته دا وکړه چې کله ټوټې وخورې نه پس بیا اوبه وڅکي، ودایې نه دا بهتره ده چې ته زهر وخورې. شعیب بن زید حجاج بن یوسف ته دا نسخه وړاندې کړه. دا شپږ خبرې په نسخه کې وي او دا نسخه یې هغه ته وړاندې کړه. یقینا که دا نسخه موږ په خپل روزمره زندګۍ کې او په خپل روټین کې مراوسته، یقینا چې زموږ صحت هم بهترین صحت جوړېدی شي. که زموږ دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي نو د نورو ملګرو د بلایې لپاره د دې د پیدې لپاره دا ویډیو د نورو ملګرو سره لازما شیر کړئ.